ماخام کی دا اختر ماخام کی پدی اجرا کے مونگ سر تکڑا تکڑا ملگری ناستی وی چه هغه کې سازیان ملګری هم شته وي. مونږه جادوګر غوګونو نه پس هاغه غوګونو هاغه سندرو هاغه بدلو نه هاغه نغمو نه پس مونږ سره یو لک ناسته دی، هغه لک نادرشاه دی ارزو چې د هغوی نه هم سندره واو. رڼا دې نشي تیاره خه د ډیوې مبلوې، ما ټول عمر تیار د ډیوی مبلوې، زه څه یم دلته ډیر خلک بنا اوسیږي، دا د دیوانو خاریه د ډیوی مبلوې. مکلو حلقو تاسو غم او خادیس پی جنے، تیار پی وصول پر دد ڈیوی مبلوے. چی د دنیا دی بگست گتا پڑا گنشی، اکمل مینا پوخت ندا دیوی، دانی مشپا داشنا تورا تیار داشنا، دانی مشپا داشنا تورا تیار داشنا، کینا والا کدی پیتم کور کی نا ولا کدی پریتم کور تا بنزی.
دمودون د سندون خوا کې اوسو خو زمنګ پسونه وس هم په باران دي دمودون د سندون خوا کې اوسو خو زمنګ پسونه وس هم په باران دي او زریختونه چې سوای مریختیا شي خلق وای جوړ پدی سړی پیریان دي د پروګرام څنګه چې نادر شاول چې کین او تور شپه ده او تګ نشته دی نو دغه اراده زمونږ هم ده چې ګوره تاسو مونږ نه پرېږدو کتون کې هم او دلته ناستې ملګري هم ورزو یو د مین او